السلام عليكم من والو ريرا وچت روخاتو او سارا روتا بيكول آغا چخکاری دا مخاموق دا من پارک دیرا نزی کومه دا گا پا کلترین دی او پلی اگر دیمارا اوڑا انا دا ما بل ملگیر ما توی روخی جا روخی جا وزا ملکل ساسا یا ما او دیر اچت گروه دیر که کتا انا بور دیگم یار او راگنی چکر نا دغه موږ پارک ته ملګرو راځي یاره زه چې ځو چکرو لګو خدا ته وای کوزی کو بسنګا آو کنه دښا بروکا وری کنه نو ظالم ته خدا سے بر سر ته وروخه دی دښا بروکا او ځا بیا وا چوٹا کالم سوات هر کډه فون کوي یار وګوره کنه یار کوم نظاری دی لاندې پکې زمونږ پارک ښکاري دا زمونږ غفران صاحب د غفران صاحب لږ دېخوا وګورئ جی خاندی مه کنه جی لږ لږ سیریس کې جی او لاندې پکې ګاډي چلیږي هغه ډېر کته دا زمونږ د ځمکې نه سوره پو سو فوټه بار یو پچاس فوټو ہاں دوره پچاس فوټ بار راوخوتو دا اورګه دا لار خېږي دا اورګه سر ته هغه سر ته ورخېږو او په پکنیک باندې راوځو چکر باندې راشه پارک اوسیم او مزے خوش تھا خلا فنڈر مملا نشن دس بہو گردو رو گردو مینا والا تب سلام کو اپا خان اور کا کیمرہ کی رالو کر جی کم لگے جیسا کہ تو آخ ارے کشتا سرا وہ لاڑ دے گر کی کیمرہ بھی راوا لیا کراوا میں نہیں لے کراوا یہ بس تو آخ ارے دوں گا اپا خان وہ لاڑ دے کشتا سرا آ خوا دی خواہ گی اپا خانہ اپاک گٹے رہو دے گٹے تو لی بل سکھ رہو لی نا تازہ چا سکار دے پیریان کون دی خانجی رانی سے ماسا خانجی کم دے کوئی تا سوگر کیسے کوئی ایک ڈیرا ماشاء اللہ یار پر نہ خدا گو رے ڈیر کھون گئی بس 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 تے کیمرہ باندھو میں کتا کجی گو بس تے اسو بر شخی جو اسو دا اس منگ روان یو کتا لاندے بتاؤ تو روڑ کاری او بر اندر سواد علاقہ دا چھوٹا کالام او دا ڈریم لینڈ پارک پکی کاری دمنگا او دا ډیر ښکلی علاقه ده او ډیر صفا علاقه ده بره غرونه دي غرونه غر د پاسه ولاړ یو زه ما یو راسره غفران صاحب دی او ماشاء الله ډیر ښکلی سیندري ده تاسو کتلی شئ جی ده ماشاء الله ماشاء الله ډیر ښکلی سیندري ده یار چوٹا کالام دغه پکې واورې شوي دي بره بره او دغه پکې خو ښکلی شنه شنه پټې دي او زمونږ اپا خان پکې هم ولاړ دی او السلام علیکم جی فن کئی ہو رہا ہے مزہ کئی اپا خیر السلام علیکم راجو بس کیمرہ بند ہے کاغذ